بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو د سرو شوندو د زلمی نه پس د دې کټمل د خبره وره رازو بیا خبره کو یوسف جان دا یو خبره یاد ساته تا تم کوم او ایڈمنٹن کوم تا زما ویډیو د خپل چینل نه چلولې د کنه تا نه د اختیار چادر کړ چې تا زما په ویډیو تا بزنس وکوه او زما ویډیو په ذریعہ تا ډالې تاسو ورې در دا د برازیل مګه سوي چې سب جان تا وای چې تا زما ویډیو اپلوډ کړې دا واغې چې سین کم راغلی او کم ډالر راغلی هغه مال را کول خو دا تاسو وای چې دا دی سو کو دا کم زی دی زی خو کم اس کم نه پیژنم دې مشرانو یو خبر هم نه پرېخي مشرانو چې کومې خبرې کړې دی غیر کار کړې دی او پځې کړې دي هغه وی یو کس نه مشورې د جمعات کې غول کو د بیخي او مقه جمعات کې غول کړې دي دا خدای خبر د برازیل د کم غنده طالب هغه باټا دی دې اوس را پاسې تللی دی او هی سب جان ته خبرې کوي چې تا زما ویډیو اپلوډ کړې دا او پاغه باندې تا ډیر ډالر غټلې دی هغه ډالر موږ ته واپس کا اے دا خدای ظالما اول خو خپل حیثیت وګوره دا غین بعد د هی سب جان حیثیت وګوره هی سب جان خو هغه کس ته کم چې د ډیر پخوانه په دغه پیل کې دی او نن هم کسوک لګیا دی او د سوشل ورکر په حیثیت باندې کار کوي نو دا هغه چل او دا هغه انداز به خامخا د یوسف جان فالو کوي اوس ته پکې د کم دینه را پیدا شوې چې ستا ویډیو ته یوسف جان کې ناستو او تعلیم نه خراته هم دونه ښکاري ما په خیال چې تشپګم دې پاس کړی دی هغه د لپلار سپارش کړی دی او هغه سپارش نه بعد چرته استاد باندې رحم کړی دی هغه شپګم دې پاس کړی دی مهرباني وکړه کته ځان مشورې نو جمعات کې په غولو ځان مشوره وا چرته لاړ شه جمعات کې چونه وکړه نو په هغې باندې به مشهور شي په دې حد کنډو او په دې کاتو دا کمې چې تا روانې کړې دي دا د ما په خیال باندې ستا لپاره ټیک نه دي ځکه چې تا یو داسې کس ته لاس واچو یو داسې کس پسې د غپل شروع کړل چې هغه کس کم دی هغه ټول پاکستان هم مني او د پاکستان نه بهر چې کم خلک ناستې هغې هم مني نو مهرباني وکړه د تنزانیا منګکا کوشش داسې وکړه چې هغه خلک هغوی پسې ویډیوګانې هغې خلکو پسې ویډیوګانې مه کوه کوم خلکو چې یو کردار دی او ستا مشهورتیا ده ما په خیال چې په دغې خبرو باندې نه کېږي دا په کومو خبرو باندې چې ته لګیا یې خپل کمنټس نه اندازه لګوه چې کمنټس درپسې څه کېږي انسان خو هغه چې هغه بس یو ځل هم کنزلو شي او په دې پی شي چې په ما خپله مور او خور خوږه ده هغه بیا چرې ما داسې ویډیو نه کوي خو زما په خیال هغه سرو شونډو هغه زلمی او دا برازیل دا منګک دا ته تا یادوم تاسو زما په خیال په خپله یا کار نشته هغه پښتانه کم پښتانه چې تاسو ووري نو ستاسو خلاف هغه بربند کنزل راشي چې یقین وساته ما په لومړني ځل دغسې کنزل وورم ما ته په لومړني ځل دغسې کنزل مخې ته راشي او الله ګواه دی چې ګورې په ما باندې اوم بد ولګي چې یاره یو پښتون تا دا قسم کنزل کیږي خو حیران پدې ما چې تا ته بد څنګه نه لګي په کار خدا را چې تا باندې زمانه هم زیات بد لګېدل او دغه خپل عمل چې دی کم شروع کړی دی دغه بند کی کتر کو دا یو کس ته پته نه لګي څوک ته دغه برازیل دا منګک سویډیا دغه پسې کړی وه دا موږ دغه ګران مشر یوسف جان لالا پسې داغه یو جواب مې مناسب وختل چې داغه یو جواب ورکما امید او تم لرم چې دا ویډیو بستا خو خوشی او کچر خو خوشی دو دا مشال ټی وی در سره سبسکرایب کې ځکه چې دا مونږه همیشه لپاره کوشش دا وی چې مونږه په معاشره کې کلا او کم ځای کې سدا سي سیزوی نو چې هغه د معاشرې لپاره ټیک نینو پاغه आवाज چتو دغه ودنن ورو د پروګرام ان شاء الله د یو بل ستونزې او د یو بل داسې سیس سره چې هغه په مونږ بد لګېدلی او د معاشرې د پاره ناسور وي او دل به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم اوس تر نظر محمود جان عمرزی د مشال ټی وی د شینه اجازت غواړم د لوی الله پامان.